په سلګونو خلکو د امریکا په کلوراډو ایالت کې د هغو قربانیانو په یاد د دعا ماښام ترتیب کړی و چې په سینما کې د باتمن د فلمونو د وروستۍ سلسلې چې د ډارک نایټ رایزز په نوم دی ننداره کوله او په ډزو ووژل شو. په مخې رپورټ د ډینور ښار د ارورا د سیمې پولیس وایي چې په دې پیښه کې 12 تنه وژل شوي دي او د 70 تنو شاوخوا نور ټپیان دي. دغه ډزې د پنجشنبې د شپې پر 12 بجو پیل شوې. د کلورادو والي جان هیکن لوپر وایي چې هغه یو شمېر قربانیان پیژندل او د هغوی سره یې وخت تیر کړی و. کله چې په دومره شمېر سره خلک ټپیان شي نو خامخا به پکې یو شمېر داسې کسان هم وي چې د ټول عمر لپاره به معیوب پاتې شي. موږ لا دمخه په دې هڅه کې یو چې د یوې ټولنې په څېر سره راغونډ شو. موږ د دغه ټولنې په مرسته د انټرنیټ له لارې د 3 ساعتونو په موده کې 125,000 ډالر اعانه راټوله کړه. په ډېرو وسلو سنبال مشکوک برید کوونکی د پیښې سمدستي وروسته ونیول شو او د 24 کلن جیمز هولمز په نوم وپېژندل شو. هغه په دې وروستیو کې د کلورادو د طب پوهنځۍ په خپله خوښه پرېښې وه. څارنوالان وایي د برید اصلي موخه نه ده معلومه، خو داسې هیڅ ډول نښه نه لیدل کېږي چې د ترهګرې ډلې سره دې کوم تړاو ولري. د سیمې د پولیسو امیر ډان اورتس داسې وایي: دا ډېره ستونزمنه مسئله ده چې څنګه وکړای شو د مشکوک کس اپارتمان ته په مسونه توګه ور ننوځو. د رارسېدلو انځورونو له مخې ما شخصا دا ډول وضعیت تر دې پخوانه ولیدلی. کله چې د بام خبره شي نو بیا خو زه یو غیر مسلکي او عادي شخص یم. زه هلته ډېر خطرناکه سیمان، حلقوي تارونه، د مهماتو او مایعاتو ډک بوتلونه وینم. د ورایه داسې ښکاري لکه وژونکی چاپېریال چې اوسي. موږ اوس هغه ځای ته په ننوتو کې ډېرې ستونزې لرو. دا د ونې وړ ده چې د 2009 کال راهیسې دغه برید تر ټولو خونړی برید و چې وسو. په کال 2009 کې د پوځ یو رواني ډاکټر د ټکساس ایالت د یوه نظامي مرکز دننه پر ملکیانو او نظامیانو برید وکړ او پکښې یې 14 کسه ووژل.